استغفر الله إنا إليه راجعون. دا نن ماپښم پر کلات باندې چیلو والا اسکیډنټ سره کړی دی د چیلو ګاډیان د دواړه. نو په دا کې ناس تقریبا شپږ اووه کسه بندې سوځل شوي دي. دا یو پر سټرینګ باندې پروت دی، ته یې وینې دا اور پر بلیږي. یو په څلور په دا ګاډۍ کې بندې سوځل شوي دي، دننه کې پکښې دي.